په تازه اقدام کې د امریکا د مالی وزارت وایي چې نړیوال بانکونه او مرسته رسوونکي مؤسسې کولی شي چې افغانان سره د بشري اهدافو لپاره افغانستان ته پیسې واستوي. د امریکا د مالی وزارت په اعلامیه کې راغلي چې د ترهګرۍ او مالی استخباراتو په برخه کې د امریکا د مالی وزارت مرستیال براین نیلسن د غیر حکومتي سازمانونو له مشرانو سره د افغانستان لپاره د بشري مرستو او سوداګریزو فعالیتونو په برخه کې د اسانتیاو د برابرولو په اړه په مشخصو وو برخو خبرې کړې دي. پرته له دې چې په پام کې ونیول شي افغانستان ته څومره پیسې او بشري مرستې برابرېږي، ښاغلي نیلسن خبرداری ورکړه چې د اوږد مهال بنسټیزو ستونزو او د طالبان د ناوړه اقتصادي مدیریت له کبله به افغانستان له شدیدو اقتصادي او بشري ننګونو سره مخ وي. د امریکا د مالی وزارت د تیر کال په سپتمبر او دسمبر میاشتو کې له افغانستان سره د بشري مرستو په هدف له بندیزونو څخه استثناءات خپاره کړل. دغه اقدام په داسې حال کې ترسره کیږي چې ملګري ملتونه وایي د افغانستان د 9.5 میلیون نفوس څخه څه باندې 50% له سخت لوږې او اقتصادي مشکلاتو رنځیږي. تعلیم او عامه خدمات د له منځه تلو له خطر سره مخ دي. د تیر کال په اګست میاشت کې په افغانستان کې واک ته طالبانو په رسیدو سره امریکا د افغانستان بانک په میلیاردونو ډالر کنګل کړ، څو طالبان چې یو شمېر غړي د امریکا په تور لیست کې دي لاسرسی ورته پیدا نه کړي. او د افغانستان د شتمنوي د کنګل پاکم په حق له مدرز داد چې هغه به زرت زر آزاد شي. هغه د افغانستان د ولس شتمنه ده، هغه د افغانستان د مرکزی بانک پشتوانه ده. نو موږ امید لرو چې بل اخره به دغه حق افغانانو ته ورکول کیږي، چونکه دا د افغانستان د مظلوم ولس حق ده. امیر خان متقی وایي د نړیوال ټولنې لخوا په رسمیت پیژندو ته نږدې شوې دي. د رسمیت په برخه کې څومره پرمختګ شوی ده، نو رسمیت خو هم همدغه اثرات وي چې راشه درشه زیاته سي، تجارت زیات سي او هیوادونه یو له بل سره تعامل ولري. په دې برخه کې خو الحمدلله ښه پرمختګ شوی ده، او د موږ مفاهمه او خبرې چې لا چا سره م کړې دي په هغو کې ښې لاسته راوړنې لرو، او دا یو پرمختګ ده. مزل هم کړی ده تر یو حده پورې خو یو شمېر کارپوهان وایي چې طالبان باید لومړی په افغانستان کې دنه مشروعیت ترلاسه کړي. تر اوسه پورې طالبانو په نړیواله کچه پسې داسې اوسه نه دي کړي چې حداقل هغه د قناعت وړ اوسي چې د طالبان د په رسمیت وپېژندل شي. د القاعده سره اړیکې په عین زمان کې د نورو تروریستي ډلو سره د طالبانو اړیکې، او تر ټولو مهمه خبره ده چې د طالبانو په داخل کې هغه چارواکي چې اوس د کابینې غړي دي او هغوی د ملګرو ملتونو په تور لیست کې دي، تر څو دغه موضوعات حل نه شي زه فکر نه کوم چې طالبان دې په نړیواله کچه او په سیمه ییزه کچه په رسمیت وپېژندل شي. د امریکا د مالی وزارت په داسې وخت کې افغانستان ته د پیسو د لیږد په اړه اجازه ورکوي چې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې په روغتونونو کې ځینې ماشومان د مخنیوي وړ ناروغیو له کبله رنځیږي او مري، ځکه دا هیواد له ژور بشري ناورین سره مخ دی. 44 کلنې آیسي چې په تنکۍ ځوانۍ کې واده کړی د خپل ماشوم د زیږیدو په اړه اندېښمنه ده. د اټکل له مخې د افغانستان د 8.5 میلیون نفوس نږدې 90% په مرستو متکي دي. ملګري ملتونه وایي نږدې 3 میلیونه خلک د وچکالۍ، جګړې او قحطۍ له کبله د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي دي. وحید فیضي، امریکا غږ، واشنگتن.